من هاغا فلسفة دا تاي پوری پہ انسان نہ پوئی گی تسو پوری بچا منشی بھی نہیں جب خکر کی دیشی بدلی دی نشی زمون پختنی د پلار د عزت لپاره د بوت سرم ژوند تیری اشنا پریو کی حلق کم ہاما خم بھی خوب نظر نہ رات زما دا یو خبر یا تا زما نشوی د پلار بکلم نشی